پستا اور د استاد محمد صدیق پسرلی څلوریزې. څوک په خیلونو په قام راټول دي، څوک د حزبونو په نام راټول دي. هغه د وینو بوی وربللي، دا د خیالونو په بام راټول دي. تاریخ مو هیر کړ په زمانو کې، مذهب مو ونغښت په افسانو کې. سیاسي تګلارې مو خلاصه کړې په شعارونو په ترانو کې. په یوه ځنګلوي یوه موده تیره، ونې څوک لاندې څوک شي برسیره. د چا په ولیو ریښو کې زور وي، د چا له څانګو شي وده هیره. طامع دې ورک شي چې سر یې ټیټ وي، خیال یې پست او اثر یې ټیټ وي. که اسمان جاه شي لکه روڼ ستوری، ټیټ بیا هم ټیټ دی نظر یې ټیټ وي. چې مذهب خاص او دین سرکاري شي، مایه د یاس او د بیزاري شي. مذهب دې عام وي خو خدای دې خیر کا، مستې بادې ته کا بازاري شي. څه بې مقصده مزلونه نغاړو، په څه پسې ورک یو څه پسې غواړو. د ژوند د بست هم دروازې دوې دي، په یوه یې راغلو په بله لاړو. ای که دروغه بابک یې نشته، څرپی یې ورک دی درک یې نشته. دا وچې شونډې اوس چېرته یوسو، تش خمان څه کړم چې ډک یې نشته. زړه مې پسخیږي د شونډو لال ته، تر ثوابونو ښکلي وبال ته. خیر دی ملا که پیریانو ونیو، پناه به یوسم ترې ذوالجلال ته. لکه چې بیا مو ګامونه تش وو، مرغۍ الوتې دامونه تش وو. چېرته به بیا ځم په وچو شونډو، چې ساقي مست او جامونه تش وو. که ژوندون بس ده څو دمه ساه وای، دا به نو ډېره لوی اشتباه وای. جاویدان اور دی خو کاشکې تل تل، ښکلی ثواب او ښکلې ګناه وای. جنت که ځای وي بیا د شیخانو، څوک به په خوښه ورځي یارانو. په شودو سوي پکې اوبو ته، سترګه مې کېږي له جنتیانو. یو څو نجلۍ وې په ګودر پنډې، له کلي لرې لارې ته لنډې. د زړه خندا یې راتله زړه ووې، داسې وای کاشکې د نړۍ غونډې. چې تاو پیدا کړي په ساړه لمر کې، چې څپې پیایي په سمندر کې. دواړه د یوه ناز د دوه اړخونه، یوه عشوه ناڅي په لر او بر کې. شریر نیولې د شریعت لار، قطع طریقو د طریقت لار. اوس به څوک پاڅي په ورک بهیر کې، چې را پیدا کړي د حقیقت لار. ژوند ښایسته دی ښکلې دنیا هم، شپه یې حسینه تنکۍ سبا هم.
طفلي یو خوند، ځواني بل رنګ، زړښت بل کیف، عدم یې بیا هم. فرهاده ته هم له تورو کاڼو، لکه چې اورې سرود د زاڼو. د حسن آیات دي چې لوستل کیږي، د لمر له وړانګو، د ګل له پاڼو. جهان د حسن او د مینې کور دی، لکه د شمعې ښایسته اور دی. جنت د سوړ او پتنګ فریب برق، چې سوز یې سپک او ښایست یې زور دی. د ژوند درک وړي آرام په بله، ساقي تشویش وړي مدام په بله. له واقعیت نه پناه وړو خیال ته، چې واوړي لږ څه خو پام په بله. که مې خیال ساتم تل په نشو کې، زړه لمبومه په پلوشو کې. نه دې ګل راوړ سپېره ژوندونه، نه دې خوند راغی څانګو ریشو کې. نه ستړی کیږي جهان په لوبو، مځکه په لوبو، آسمان په لوبو. نور که د نورو په لوبو توخ وي، زه او زړه خوښ یو د ځان په لوبو. رو ورو روان یو په تله د تللیو، په ورک بهیر پسې په پله د تللیو. خو نه پوهیږو چېرته تر کومه څنګه به بوی کړي څوک خوله د تللیو. یا مې دننه دربو له څه شوې، یا خو راوځه له شپو له څه شوې. ولې غږ نه اورې پیرې مغانه، د لورینې سمبو له څه شوې. په لار کې ناست وم ډېر عالم تیر شو، ښایسته لاړې خوړجن هم تیر شو. چې بار یې دروند و پل یې خطا ښود، چې غم یې کم و هغه سم تیر شو. هومره یې غم وي چې هیلې څو وي، غم یې هم لوی وي که تمه لوبي. تمې که غوڅې هیلې که لږ کړم، نه به څه مات وي نه به څه توبي. حقیقت پټ دی په بحر و بر کې، تمیز ورک شوی په خیر او شر کې. د یو مهجور زړه د حسرت اوښکه به څوک جلا کړي په سمندر کې. تیر شوی عمر لیدلی خوب وي، ډېر یادول یې نیم لیونتوب وي. خو چاره څه ده شته ډېرې یادې، کوم چې په ذهن او په زړه مې ښکوب وي. که سیند له غاړو پیڅې ورنغاړي، که ټولوي ځان له څپو غاړې. چې سیند ته ګورم د سیند څپې هم یوه پر بلې ورتوکې ناړې. دنیا و ښکلې ژوندون و ښکلی، مینه کې خوند و جنون و ښکلی. په تجربو مو د نن خوند بد کړ، ما ازمویلی پرون و ښکلی. خپل طبیعت ته سړی حیران شي، چې کله وریځ او کله باران شي. له بهره پاسې په غرونو اوري، بیرته په خړ مخ سیند ته روان شي. دا چې چا لوټ کړو پو په غله نه شوو، یو زړه لا پرېږده په یوه خوله نه شوو. بس چې یو بل ته ونیسو لارې، د
د حق لپاره سره مله نشو. څنګه ګڼې حال تبا د ټولو مخلوق د چا دی؟ الله د ټولو د هغه لوی رب لوی مرحمت ته ډیره وړه ده ګناه د ټولو. خاوند د څه شوې پخوانۍ ورځې، د مستۍ شپې او د ورانۍ ورځې، د زړښت شپې مې له تیارې ژغوره که نه راګرځي د ځوانۍ ورځې. هسې نه ژوند هم یوه دوکه وي، حقیقت بل وړ رښتیا بل څه وي. شکونه وایي چې خوب به وینې، په بیدارۍ کې به هیڅ هم نه وي. ژوند دې راوخوړ ورک حقیقته، لا به دې چیرته لګوم پته. دومره پوهیږم نښې شوې پاتې، خدای زده روان یم پورته که ښکته. د ژوندون ریل چې په منډه ځغلي، پرېږدي په لار کې لوحې او څلي. د لارې پته ترې لګېدای شي، نور به ډېر خر وي چې پورې نښلي. سیاست نه زېږي څه ناپسند دی، ورور په ورور وژني، پلار په زوی غندي. د ژوندون لار کړي له هر چا ورکه، په سیند کې وژني کبان له تندې. دنیا د غلو ده، دنیا د غلو ده، پرون د غلو وه سبا د غلو ده. که اوسني غله له بر مه پرېوځي، د پت د کونډې خوله بیا د غلو ده. راستي شوه ورکه حتی له وړانګو، میوه خوټېږي له کږو څانګو. د سړیتوب بل وزن و تول نشته، پانګ او ډنډۍ یې جوړ دي له پانګو. ته چېرته ورک شوې ای د زړه زغمه، سل غمه زېږي له هره غمه. حرصونو لوبې په زړونو وکړې، ډېرو تشنوي چې وي په کمه. چې احساس وي تل به یې غم وي، په ژوند کې درک او احساس ستم وي. بې حسه خلک ویښته نوکان دي، چې نه یې درد شته نه یې عالم وي. خلک درنو ته د بیا په چل کې، چې سپک ښکارېږي په لوړ برجل کې. خلي خاشې یې په سر نڅېږي، سیپۍ وي غلي د سیند په تل کې. هر یو ارمان چې وینا وتلی، هومره زیبا وي هغومره ښکلی. تر کامیابیو ناکامۍ ښې وي، که چا د ژوند خوند وي پېژندلی. مستې څپې چې د ساحل غاړې، په هوس ښکل کړي بیا پیڅې نغاړي. که لاس ته ورشي لاس به ترې واخلي، څه چې نارام زړه نن رانه غواړي. هر څوک چې ګورم په منډه درومي، یو پیاز په بډه په ګنډه درومي. یو زه یوازې حیران ولاړ یم، رانه خپل زړه هم په څنډه درومي. نه څه مستي شته په میخانو کې، نه د خوښۍ روح په ترانو کې. ها زړه غوښتونکي ښادۍ دې پټې، په ویرانو کې په افسانو کې.
تورو وریځو چیرته بیا درومئ، په مخ روانې که په شا درومئ، وروستی پړاو بیا تاسو هم ورک کړ، چې تل په مځکه په هوا درومئ. چې څپې راشي او درومي شاته، د تګو شګو تنده کړي ماته، زما د فکر څپې بربه هم په ښه ورشي دا هسې چاته. کله وره اوړي تر دنګو غرونو، کله باران شي د برساتونو، راشي د بحر په غیږ کې پریوزي، بیرته خورېږي په هېوادونو. په پلمه چې وي زما پر هر زړه، که به وي هسې خاوند د هر زړه، په ښو او بدو خاطرو سوځي، څه عالم خیز دی دا د بشر زړه. پکو پکو یم د ژوند له چارو، فکر مې بیایي په سلو لارو، په چل او ولوه نړۍ ودانه، اطمینان ورک دی له تبهکارو. ځواني مې ډېره په کور شوه تېره، خو لکه بحر په شور شوه تېره، عاقبت څه شوم د لارې وره شوم، چې زړبوډي مې هر لور شوه تېره. په هیله راغلم پیرې مغان ته، د پیرزو بحرو د لور کان ته، چې وچې شونډې لاړم له ده هم، بیا به څه وایم خیرت او ځان ته.